السلام علیکم دوستانو، الله تعالی دې ورته تاسو سره ټول روغ او جوړ اوسئ. دوستانو زه یم رفیع الله د ولزی او یو ځل بیا تاسو د وینوي او ډېرې مهمې ویډیو تاسو حاضر شوم. دوستانو نوې ویډیو زموږ دې باره کې تاسو څنګه کولی شئ د خپل د موبایل سپیډ تیز کړئ او د سپیډ تیزولو ترڅنګ تاسو ورسره فري سټوریج هم ترلاسه کولی شئ. یعنې فري سټوریج په دې معنی کله چې تاسو د موبایل ډیټا نه بلکې سټوریج 8 GB یعنې تاسو د موبایل حافظه 8 GB وي، نو په دې معنی فري سټوریج نه چې تاسو 8 GB حافظه وي هغه د 10 GB شي. په دې معنی چې کله ستاسو موبایل حافظه 8 GB وي هغه کې 6 GB ډیټا ستا پرته وي، یعنې 6 GB پکې ستا ډیټا پرته وي، نو هغه کې 1 GB یا نیم GB 2 GB هغه نوره خالي کېږي. په دې معنی یعنې فري سټوریج. او دوستانو دا ډیره ښه طریقه ده. په دغه طریقه کې موږ کوم اپلیکیشن ډاونلوډول ته هم ضرورت نه لرو، یعنې بغیر له انټرنیټ دا تاسو کارولی شئ. که انټرنیټ کار کوي یا نه کوي نو کوم اپلیکیشن نه ضرورت شته. ډېره اسانه طریقه ده. زه خپله هم همدغه طریقه کاروم. کله چې تاسو مو کله ویډیو ګورئ موبایل مو جام کېږي یا هم موبایل مو صحیح کار نه کوي، دغه طریقه وکړئ. بالکل صحیح طریقه ده دوستانو. زه خپله هم همدا طریقه کاروم. دوستانو راځئ په دغه ویډیو باندې شروع وکړو. د ویډیو څخه څخه مخکې به زما له تاسو څخه د تېر په شان همدغه غوښتنه وي که تاسو اوس زموږ چینل نوي سبسکرایب کړئ یا هم زموږ چینل ته نوي راغلي یاستئ نو مهرباني وکړئ تاسو زموږ چینل سبسکرایب کړئ او ویډیو لایک کړئ، د نورو سره هم شریک کړئ. راځئ چې شروع کړو. دوستانو تاسو لومړی راسئ خپل سیټنګ به خلاص کړئ. دلته وګورئ دوستانو تاسو به خپل سیټنګ ته راشئ. کله مو چې سیټنګ ته راغلئ دلته به تاسو دوستانو بیا به تاسو راشئ. دلته خو دوستانو اوس لیکلي دي ایپس، دلته دا لیکلي دي کېدای شي تاسو موبایل کې لیکلي اپلیکیشن یې لیکلي وي، خو دلته اوس خاص APPS یعنې ایپس معنی لیکلی دی اپلیکیشن، خو ستاسو موبایل که چېرې اپلیکیشن به یې لیکلی وي او یا به همداسې یو ایپس هغه باندې لیکلی وي، تاسو به همدې باندې کلیک وکړئ. چې کله مو په دې باندې کلیک وکړو ګورئ دلته اوس موږ د هغه اپلیکیشن راشي کوم چې زموږ په موبایل کې انسټال شوي دي، کوم موږ یې انسټال کړي دي، یعنې دلته لیکلي آل ایپس یعنې ټولې اپلیکیشن. دلته وګورئ دوستان دغه ما سره چې ما کومې خپله مې هم انسټال کړي دي او کوم چې موبایل کې خپله اول نه انسټال وي دا هغه اپلیکیشن دي. ګورئ دلته ما دلته یو دانه غړی یو 120 حدیث قدسي او دغسې افغان نیټورکس او اسلامي دعاګانې بلاک چین کلکولیټر دا ځینې اپلیکیشن دلته وګورئ. نو دلته به اوس موږ څه کار کوو. ګور دوستانو تاسو به لومړی همدغه اول سره شروع کړئ. زه هم همدې باندې کلیک کوم. چې کله مو په دې باندې کلیک وکړو دلته به بیا تاسو راشئ دلته لیکلي سټوریج، په دې سټوریج دلته وګورئ دوستانو تاسو بیا په دې باندې کلیک وکړئ. چې کله مو په دې باندې کلیک کړو ګورئ دلته اوس لیکلي یو دانه د کلیر ډیټا او کلیر سرچ. ګورئ دلته به تاسو دا په دې باندې کلیک وکړئ کلیر سرچ. تاسو وګورئ دلته وګورئ تاسو دلته وګورئ چې کله زه په دې کلیر سرچ باندې کړم دلته به اوس تاسو ته تغیرات پکې راشي. ګورئ زه راځم په دې باندې اوس کلیک کوم کلیر سرچ. دلته وګورئ دوستانو دا سرچ والا هلته ما سره مخکې څو KB ځای و هغه اوس ما سره خالي شو. یعنې دلته وګورئ تاسو په دې کلیر ډیټا باندې کلیک نه کوئ ځکه چې که چېرې تاسو اوس خپل فایل ته راشئ هلته په کلیر ډیټا باندې کلیک کړئ نو دغسې به ستاسو ډیټا بیا ختمیږي. تاسو په دې کلیر سرچ باندې تاسو کلیک وکړئ د دې څخه ووځئ بیا به هم بیک شئ. بیا دلته لیکلي اسلامي دعاګانې دغسې به تاسو ټول اپلیکیشن هغه به همداسې کوئ چې کوم انسټال شو. بیا به راځئ دلته وګورئ دلته سټوریج معنی په دې دلته بیا به تاسو په دې سټوریج باندې کلیک کوئ. چې کله دلته کلیک بیا به راشئ دلته وګورئ هلته وګورئ دوستانو 65.450 KB ځای ما نیولی. زه به اوس دا کلیر سرچ کړم. ګورئ دا ما سره 0 شو. تاسو وکتل زه بیا هم له دې ځای څخه بیک کېږم. بیا لیکلي دلته افغان نیټورکس او د 11.11 MB ځای ما نیولی دی. زه به راشم بیا په دې باندې کلیک کړم او بیا به راشم په دې سټوریج باندې کلیک کړم. چې کله مو په سټوریج باندې کلیک کړو دلته ګورئ 1.4 KB دی ځای نیولی دی او ټول 11.11 MB ځای دی نیولی. زه راځم په دې کلیر سرچ باندې کلیک کوم. ګورئ دلته ګورئ دا ما سره خالي شو بېرته سرچ ځای او بیا هم له دې ځای څخه راغلم. بیا لیکلي دي دوستانو وګورئ 1000 احادیث. دلته بیا به دا هم په دې باندې کلیک کوم. بیا راځم په دې سټوریج باندې کلیک کوم او دا هم کلیر سرچ کوم. دا هم له دې څخه بیک کېږم. دا دوستان تاسو به ټول همداسې کوئ. تاسو دا ټول اپلیکیشن تاسو چې کوم انسټال کړي کوم موبایل کې خپل انسټال شي دا به ټول همداسې وکړئ تر څو چې ستاسو د موبایل کوم اضافه شي نه د هغه له منځه لاړ شي. ګورئ زه به هم له دې ځای څخه هم اوس بیک شم. دلته وګورئ دوستان تاسو به ټول همداسې کوئ. نو داسې اوس زه هر یو کومه نو ویډیو به وګورئ. ګورئ دا کورونه ما سره 259 MB ځای دی نیولی دی.
زه راځم اوس دلته د سټوریج ته چې کله سټوریج ته راغلم د کلیر سز باندې کلیک کوم چې کله په دې باندې کلیک کړم اوس بل ته ګورئ زه به دې څخه بیرته ووځم ګورئ مخکې د کروم ما نه 254 ام بي ځای نیولی اوس 3.95 ام بي نو څومره فرق یې دومره ام بي ځای تا ته دا ته ګورئ هر یو کې دغسې 10 ام بي دلته اوس وګورئ تقریبا 150 ام بي ځای ماته خالي شو دغسې تاسو هر یو کې نو دا چې 0 ام بي شي نو دا به تاسو ته 1 جي بي ځای تاسو ته خالي کېږي ګورئ دغسې یو بل به راواخلم چې دغسې یو ګورئ دلته دا ډکشنري ده دلته زه 200 ام بي ځای نیولی دی زه به دې باندې دلته راشم د کلیر سیج باندې ګورئ 204 ته راغلم دغه دوستانو تاسو ته چې هر یو کوئ نو ستاسو دپاره چې لږ هر یو کې 10 ام بي 20 ام بي 100 ام بي ځینو کې دا وګورئ فیسبوک د 280 ام بي ځای نیولی دی زه راځم په دلته د سټوریج باندې کلیک کوم دلته کلیر سیج کوم ګورئ 315 یعنې نیم په نیمه ماته اوس دلته ام بي دا ځای ماته خالي شو دغه دوستان تاسو وکړئ چې ستاسو موبایل حافظه به هم کمه شي یعنې بې ځایه دلته د بل فیسبوک دی چې ما نه 311 کې بي دا خو دا 295 کې بي شو دا دوستان تاسو خپل موبایل کې ټول اول سر نه شروع کړئ تر اخره پورې دا به ټول هغه دلته د ګوګل پلی سروس 315 ام بي ځای نیولی دی زه به دلته راشم سټوریج ته دا کلیر سرچ کوم او دې خو خیر کې بي ختم شو بیا دلته دوستانو کین ماسټر ده چې دا خو ما مخکې هم هغه کړم ځکه زما موبایل مخکې یو ځل داسې ما هغه کړی یو څه ورځ مخکې بیا هم دا وګورئ تقریبا 10 ام بي ځای ماته خالي شو په دې کین ماسټر باندې هم دلته راشم مسنجر 280 ام بي ځای نیولی دی زه به راشم سټوریج ته په سټوریج کې به کلیر سرچ کړم 240 شو ګور دوستان دغسې تاسو کولی شئ چې د خپل موبایل سپیډ به مو هم تیز شي او تاسو ته به سټوریج هم پوټوس داسې دوستانو زه راځم د خپل سټوریج به بیا هم کلیک کوم دا کلیر سرچ کوم ګورئ چې 93 یعنې تقریبا 300 ام بي ځای ماته خالي شو دا وګورئ یوازې 1 جي بي خو همدا شو نو دغه دوستان تاسو کار وکړئ پکې 256 ام بي 226 ام بي دا د 123 شو تقریبا 100 ام بي به دې کې هم هغه شو دا دوستان تاسو کار وکړئ په خپل موبایل کې نو ستاسو ته به تقریبا چې دا تاسو ټول هغه کار پکې وکړئ ټول اپلیکیشن دغسې کړئ زه ته بالکل په پوره باور سره درته وایم چې تاسو موبایل کې به 2 جی بي یا 1 جی بي یا هم 1 جی بي څخه زیات 3 جی بي پورې 4 جی بي پورې ستاسو موبایل حافظه به هم کوم اضافه هغه چې هغه به ختمیږي او ستاسو موبایل ورسره 100% کې سپیډ به تیزیږي 140 ام بي ځای نیولی دی ګورئ 114 ام بي شو دې ګورئ دا هغه دا مونږ داسې نه کوو په دې باندې به مونږ څه ختم شي چې مونږ کار پکې کړی یا کوم گیم داسې کوو هغه گیم هغه دې ختم شي نه یا هم کوم بل جی پی کې کوم کار کړی یا بل کوم اپلیکیشن دغه کې مونږ کار کړی هغه کې مونږ دا ووهو نو هغه کې به ستاسو څه کار ختم شي نه په دا هغه اضافه ځای دې نیولی دی ګوره دلته ډېره مهمه خبره ده پام وي چې دلته یوټیوب ته زه راغلم او دلته بیا سټوریج ته دلته ډېر پام کوئ ګورئ چې کلیر ډیټا به نه وهئ کلیر ډیټا په دې معنا چې تاسو ګورئ یو گیم ده تاسو هغه کې ډېر کار کړی دی چې کار مو پکې کړی دی دغه گیم ده ګورئ سټوریج ته راغلم اوس خو دا کلیر دا وګورئ دا گیم ده ما خو کلیر سرچ کړ دا به دا کوم اضافه دا خالي شو دلته اوس ګورئ مونږ ته بل لا کړی دی کلیر ډیټا په دې باندې به هېڅ کله هم کلیک نه کوئ کلیر ډیټا باندې به ګورئ کلیک نه کوئ دلته بالکل کلیک نه کوئ ځکه چې په دې اوس دا گیم ته دا ما کړی دی نو په دې کوم کار چې ما کړی کوم لیول چې ما ختم کړی هغه به له منځه ځي دا گیم به ستا د یو سر نه شي ګورئ ډېر زیات پام مو وي کلیر ډیټا باندې به کلیک نه کوئ کلیر سرچ همدغه تاسو کوئ نو راځئ ترېنه دا دوستان دا تاسو ټول همداسې وکړئ چې هر څومره یعنې تاسو اوس خو زه نشم کولی ځکه چې ویډیو به ډېره اوږدېږي ظاهر یو دغسې کومه تاسو به د خپل موبایل کې یو اوزګار وخت کې تاسو ورته کښېنئ دغه ټول هغه پکې وکړئ ګیلري د ګورئ 1.15 جی بي ځای ما نیولی ده او په دې سټوریج ته زه راغلم او د کلیر سرچ باندې به کلیک کړم لږ صبر ورته وکړئ ځکه دې ګورئ 1.15 جی بي ځای نیولی اوس 23.2 ام بي شو تقریبا 1 جی بي ځای ګوره دی مونږ ته خالي شو 1 جی بي ځای یوازې په همدې یو هغه باندې دا وګورئ تاسو په دې باندې یوازې دا دوستان تاسو کار وکړئ او دغسې ټول هغه کې کار وکړئ داسې به تاسو د موبایل حافظه هم زیاتېږي په دغه سره
او موبیل سپیډ مو هم ورسره ډیر تیزیږي، موبیل بالکل صفا کیږي ورسره. نو مننه دوستانو چې ویډیو مو راسره تر اخره کتله. که تاسو زموږ ویډیو خوښه شوې وي بیا هم چې تاسو وروسته یا زموږ چینل نه سبسکرایب کړی نو مهرباني وکړئ تاسو زموږ چینل سبسکرایب کړئ او ویډیو خامخا له نورو دوستانو سره هم شریک کړئ او لایک کول یې هم د هیره مه باسئ. وسلام.